Bismillahir Rahmanir Rahim. The matric result out shwe de APC no zyatar mashuman pade kashmakash ki de che da pasake mudo sabak hoy aw khpal career pasake jod ki aw kama pesha ikhtiyar ki da de zindagi de raham mol le aw pade time ki kha faisala insaan mahita aw kamyab career aw khushal zindagi te rahi aw pade time ki che mamuli hum aga misguide chi یا غته خ رقم ملاونی شی گائیډنس یا کاونسلینګ نو هغه زندگی مهتا پای کی مشکلات ضروری تر کم خلق ته چا مهتا په فیلډ کې بیا ځان ایڈجس کی ډیر خلکو ته مسائل دي د کیریئر یا یو سبق وایل مهتا لکه بی ایس کول یا یو پیشه ته دل ډیفرنټلی چې په یو ډیسپلین کې بی ایس کوي او هغه ستا پیشه شو بیا نو دات منحصر ده هغه سمانی د پرسنالي ریټریټ باندې یعنی د شخصیت په قسمونو باندې دا منقصره ده د حقي ماشوم په سکلز باندې منقصره ده د حقي ماشوم په اټیټیوډ باندې منقصره ده دغه د ویلیوز باندې منقصره ده نو موږ سکو په خپل خو موږ ماشومان ته د لسم دو لسم پورې داسې قسم تعلیم نه محروم دي چې هغه سیلف اویرنس هغه ته پتی لګه خپل ځان باندې کې وته پتی لکه نوم د پلار نوم د کړي نوم دا سیلف اویرنس نه دی سیلف اویرنس دا دی چې ته یې پر یل کې صحیح او ستا سټرینس دی ستا ویلو څه دی نور خلک ستا باره کې څه ګڼي او ته د خپل باره کې څومره معلومات دي سیلف اویرنس یو غټ ټرم دی خو ما په شارټ الفاظو کې تاسو ته وی نو چې کوم ماشوم سیلف اویر نه نو دا سیلف اویرنس والا ذمہ داری یا کیریئر کاونسلنگ ذمہ داری دا کیریئر کاونسلری چې هغه د ماشوم هغه ټوټل چیزونه اسس کی چې د د پرسنالټی شخصیت قسم کم یو دی د د کم کم سکلز دی په د سس انټرست دی او د ویلیو سیستم سره دی نو د هغه په بیس باندې هغه بیا غلا کاونسلنگ کوي او دل یو خمه شرور کې چې به خ ډیسپلین طرف ته لاړ شي او کامیاب کیریئر جوړ کی ډیولپ شي دا کیریئر ډیولپ شي او خوشاله زندگی تیری نو که موږ خپل ماشومان باندې اکثر پرشر راو نو کورنۍ پرشر معاشري پرشر یا یو پیشي پزره ټایم کې یو سکوپ د هغه په پرشر په وجه باندې هغه هغه طرف ته ورډیک کو نو ډیر کم ماشومان هغه کې ځان ایڈجسٹ کی خو زیاتر ماشومان ته مسائل او زندگی کامیاب نه وي د ویما نو پنځه قسمه پرسنالټی ریسرچ وی چې دا قسمونه دي او هر یو پرسنالټی پر خپل خپل کیریئر دی لکه یو ریسرچ شوی دی په میډیکل پروفیشنل باندې چې ستا د هغه د پرسنالټی قسم کم یو دی او هغه مهي ته بس کتل لواړي مثال سایکیاټرس باندې ریسرچ شوی هغه ته چې سایکیاټرس په زیات تر صحیح هغه به اوپن دی سی مطلب په نیوی نیوی شیزونو باندې نیوی نیوی هغه به پای کې به انټرست راځي زه تاسو ته اوس یو مچ کم خلک اوپننس والا پرسنالټی والی هغه به زیات تر بزنس طرف ته ځي په زور باندې بیا سبق یو مچ هغه هغه انټرست هغه سکل سټول د بزنس ته پاره جوړ دی یا یو کس هغه کې کایندنس نشته امپاتي او هغه سرن فارادر والا هغه په ګریشته چې د بل انسان خدمت کوي د خپل معاشره خدمت کوي نو دې زولې میډیکل فیلډ ولې کومه انت خو بدا کې دا هغه فیلینګ نشته چې د بل انسان هغه ایموشن د هغه کنډیشن اسس کی ځنی خلک مونږ ولې ګو انجینرینګ ته هغه د انجینرینګ نه بعد راشي بل فیلډ اختیار کی انټرست خپل سکے والی ځنی خلک مونږ میډیکل فیلډ اور لاړ لاړ شي بیا بزنس شروع کی دا ولې چې مونږ په ټیم باندې صحیح ډیسیژن وارل صحیح ډیسیژن مکمل مخسر ده بس باندې د پرسنالټی په قسمونو باندې د شخصیت او د انټرست ویلیوز باندې ادا د کیر کونسلر ذمہ داری ده دا هغه سکلز د جوړ چې هغه د ماشوم د ټول شیزونو څخه اسس کی وي پیژني ځکه چې موږ خپل خو د مور پلار او ماشومان د دې قابل نه چې هغه هغه شیزونو اسس کو نو په دې کې سلور مین شیزونو نور دي چې بای ګرمنه دي چې کیر کونسلر په پکار ده چې هغه ماشوم دا هغه سره نالج او انفارمیشن جست مطلب دا دی چې بی ایس ان لکه مطلب بی ایس ڈگری کوي دا هغه سکوپ څه دی او مې د کس کیریئر د بګي کم کم اپورتونټیز د بګي دا جست تا لپاره انفارمیشن دی مین خبره سره نالج دی چې ستا دغه مطابق نالج چې د میډیکل کې د بی ایس ایم بی بی ایس بی ایس ان علاوه نور هم سپیشلی ډیسپلین دی
دغه د نالج وي د کم کم فیلډ کې ته څومره مخته تللی شي د هغې ټول چې کم تا ته معلومات راشي دې ته نالج وي او نالج ډېر زیات امپورټنټ شی دی په دې کې دغه شان ستا ویلیو سیستم ستا انټرسټ ستا سکل ستا پرسنالټي دا ټولې خبرې چې کله موږ راغونډې کړو نو موږ لپاره بیا مخې د لارې څه شي اسانه شي لکه زه په خپله ما بی ایس ایم کړی دی ایم ایس ایم کړی دی خو زما هغه پرسنالټي هغه قسم ډېر سوټکې دی څه سره د ټیچنګ سره somehow ما ځان ایڈجسٹ کو زیات تر زه په ټیچنګ کیریئر کې انوالو یم ولې چې پرسنالټي ستا جوړ دا چې دا چې ته بل تاسو کې سونه څه طریقه باندې بل ته وایي چې ما فایده ورسولې او د خلک مې اویر کړی د دوی مې انفارم کړی د دوی کې پوهه رالې نو بیا به ستا پوښي دا چې زه دې طرف ته لاړ شم نو ایڈجسٹ کېږي خلک او ډېر کم خلک ایڈجسٹ کېږي او ډېر زیات خلک ته بیا نقصانونه وي نو دې لپاره زه به څوک هم زمانه زما سره چې لږ معلومات دي لمیټډ انفارمیشن دي ما سره د دې باره کې نو که یو کس په دې سټیج کې یو هغه ته ډیسیژن کول مشکل دي نو دا واتس اپ نمبر شیر کوم بالکل ما سره ما نه پوښتنه کوي زه به تاسو ان شاء الله د خپل معلوماتو په مناسبت سره ګایډ کوم او کدی سي لس پندره شل کسان یو دي شو زموږ د علاقې یو تعلیمي اداره موږ له وینیو راکې او د درې ګډې ټایم د پاره نو هم زه حاضر یم چې په خپل کلي علاقه کې به یو سیشن وکړم او که څوک نور داسې ډېر انټرسټډ خلک راجمع شول آنلاین سیشن به سره لمه او نور ښه کاونسلر ته به یې ریفر کوم وسره.